دا ملګری تپوس کوي چې مونږه ډیر عمر تلاوت کړی دی او هغه کې د تلاوت چې کومې سجدي راغلي دي نو مونږه کړی دي خو بعض اوقات پاتې شوي دي نو مونږ ته پته نشته چې زمونږ نه څومره سجدي پاتې شوي دي نو د هغې باره کې څه حکم دی نو جواب دا دی چې داسې صورتحال کې تاسو اندازه ولګوئ چې زمونږ نه څومره د تلاوت سجدي پاتې شوي دي یعنی یو دومره اندازه ولګوئ چې ستاسو زړه په دې خبره مطمئن شي چې د دې نه سیوا سجدي نه دي پاتې د دې نه کمې کېدی شي خو دې نه به ډېرې نه نو چې دغه سجدي تاسو ته کله موقع ملاویږي نه هغه کوئ او د سجدو په باب کې قضا نشته ځکه چې د دې دپاره څه وخت مقرر نه دی چې د هغې وخت نه پس قضا کېږي نو چې کله تاسو مرګ نه مخکې انسان سره موقع ده نو د دې اهتمام پکار دی چې اندازه ولګوئ او د هغې مطابق بیا هغه ټولې سجدې راوګرځوئ نو چې موږ او تاسو د خپل ګمان مطابق یو محتاط اندازه ولګو نو که په هغې کې بیا د هغې نه پس کمې بیشی راشي نو انشاءالله تعالی الله تعالی رحم کول واله دی او سره بنده استغفار کوي چې کچري زمانه د دینه پس هم پاتې شي نو الله تعالی موږ ته بخښنه وکړي نو انشاءالله تعالی په دې طریقه باندې به ذمہ بری شي دا ملګری تپوس کوي چې یو کس اذان کوي او کله چې د اذان کلمات وای نو غوږونو له لاس وړي او چې کله کلمات ادا کی نو لاس بیا ځوړن کی بیا چې کله کلمات وای نو بیا لاس برکی نو دا جایز دي او کنه جایز دي نو جواب دا دی چې د اذان په وخت کې غوږ باندې لاس کې خودل یا غوږ کې ګوته ورکول دا مستحب دي او افضل دي او کچری یو کس لاس د کلماتو نفس زړندۍ او بیا برکی نو دا جایز دي خو لیکن چې کومه طریقه په امت کې دوه طریقې وي دوانه جایز وي او یو طریقه په امت کې متعارف او مشهور را روانه وي او بنده په دې پوهیږي کدا بل جایز طریقه ز اختیاروم نو خلقو کې به تشویش پیدا کیږي او خلق به وي چې دا کومه طریقه ده نو بې ځایه په خلقو کې تشویش پیدا کول دا ندی پکار نو چونکه داوم جایز دي چې بلکې داوم مستحب دي چې دواړه لاسونه مسلسل اول نواله تر اخره پورې په غوږ باندې پراته وي او زمونږ په علاقو کې د اذان هم دا طریقه ده خلق داسې کوي نو په دې باندې عمل کول پکار دي البته چې داسې یو ځای وي چې الته کې دا بل طریقه وي نو جایز چون کې دوانه دي نو په هغه باندې عمل کول گنجائش ته ولیکن چې کوم ځای کې کومه مشهوره طریقه وي انداغه مطابق عمل پکار دی چې خلکو کې بیجا تشویش نه پیدا کیږي دا ملګری تپوس کوي چې گاڑی کې سیټ کې بنده ناست وي او ودشي نو دې سره او داس ماتيږي او کنه او دا تپوسم کوي چې د جمعې پر ورځ باندې د خطبه په دوران کې چې کوم سامعين دي اوریدونکو هغه کې یو تن پناسته باندې ودشو نو په دې خوب سره او داس ماتيږي او کنه ماتيږي نو جواب داده چې چونکه د شریعت مسله خول مقصد دی لہذا منګه صفه الفاظ زکه وایو چې سوال کوون کی ته د خپل مسلې جواب په صحیح طریقه باندې ان شاء الله تعالی ملاوي شي هر هغه خوب چې هغه په ناسته باندې وي نو که داسې خوب وي چې د لویو بولو ځای په ځمکه باندې جوخ لګېدلې وي ان په داسې قسم خوب سره او داس نه ماتيږي په ناسته او کنه دې ناسته ولیکن داسې ناسته چې د لوی بولو ځای په ځمکه باندې جوخ نه دی لګېدلې یا جوخ لګېدلې دی خو لیکن د یو جوټو والا چې د اغه په وجه باندې یو یا 2 سکندو د پاره د لوی بولو ځای د ځمکې نه اوچت شو نه په داسې قسمه ناسته باندې یا په داسې قسمه جوټو والو باندې او داس مات شي دا ملګری تپوس کوي چې یو کس بل یو 2 لک روپۍ ورکړي د قرض په نیت باندې او دا ورته وی چې زه چرته زم او چې زه واپس راشم نو مال به راکړي کوم کس چې دغه پیسې واغستې نو هغه په خپل کاروبار کې ولګولې بیا هغه پیسې ورکون کې سړی راغې
د سفر نه واپس نو دنه د پیسو مطالبه وکړه نو د ورته وی چې هغه ته مال د مزاربت یعنی کاروبار د پاره راکړی وي او ستا اوس ما سره پیسې نه کیږي نو د دې شرعي حکم څه دی نو جواب داده کچری د پیسو ورکول په وخت کې د مزاربت وضاحت نو شوه نو بیا خدا پیسې د قرض دی یا امانت دی ځکه چې تاسو سوال کې اووی چې یو کس بل پیسې ورکړي نو د دې وضاحت اونشو چې هغه ته غوښتي اوموي او کنه وی غوښتي نو که هغه نه وی غوښتي نو بیا خو یا دا قرض دی یا دا امانت دی خو به هر حال چې هغه پکې تصرف وکړو دا قرض او تغواوختي نو بیا د دې مطالبه حق هغه تشته هغه د خپل پیسو مطالبه کولی شي تر کومه پوري چې د دویم کس د خبره تعلق ده چې هغه ورته وی تا مال مزاربت د پر را کړی دی او ستا ما سره پیسې نه کیږي نو که د مزاربت د پر یو کس بل پیسې ورکی او په هغه کې ټایم مقرر نه کی نو هغه پیسې ورکون کې د خپل پیسو مطالبه کولی شي او کاروبار کوون کې یعنی مزارب هغه د خبره مکلف ته چې هغه چې کوم کاروبار سيزونه دي مال تجارت ته هغه د اسکی او د خپل پیسې واپس ورکی مطلب د خبره دا دی چې په دوانو صورتونو کې کدا د قرض حیثیت وی کدا د مزاربت والا حیثیت وی نو د پیسو مالک دا د پیسو د مطالبه حق حاصل دی او پیسې اغستون کې هغه د شریعت د طرف نه د پیسو ورکول پابند دی دا ملګری تاسو کوي چې یو رساله د عبقری ان پاغي کې یو عمل خول دی چې سورہ فاتحہ مکمل 3 بار اور چاروں قل شریف مکمل 3 بار پڑھ کر پانی پر دم کر کے مریض کو دے بیا اخره کې لیکي کچې دغه اوبو په مریض باندې نمکن یو لګي نو جادو دی او کنه عام ذائقه وي د اوبو انو بیا دا یو جسمانی مرض دی د دې باره کې تاسو کوي نو جواب دا دی چې دا شرعي مسله نه ده بلکې دې ته مجربات ویل شي یعنی هغه خبرې چې د تجرباتو نه ثابت وي نو کله دا صحیح خيږي کله صحیح نه خيږي نو در تجرباتو نه تیر شوی خبرې به ممکن ده چې داسي وي خو لیکن عبقری رساله بارکی ستاسو تدریک د پسید بن نیوټن د حضرات یو فتوا درلیږم چې دا غي خبره ډېر زیاتې مستند نه دي د جامعۃ الرشید یو فتوا ده انا غوم زدي ګروپ کې دی کلیپ پسې درلیږم هغه کوم دالی کې لیدي چې دا چون کې د مستند علما کرامو زیر نگرانی نه چلیږي نو په دی وجه باندې ډېر زیات اعتماد نه دی پکار دا ملګری تاسو کوي چې زمونږه په علاقه کې عموما دا ترتیب دی چې کله کویدن وی او د کویدن په موقع باندې نکاح تړل شي د جنې په کور وی نو هغه کې مہر ډیر کیدی پیسې هم ډیر کیدی کالیوم کیدی او مقصد دی چې د جنې پرې نه دی او بیا چې کله د واده مقرره شي جنې د خاون کور ته بوت لشي الته دوباره نکاح تړي نو آلته کې چې د جنې کوم وکیل وي نو هغه مہر کم مقرر کی لزره مقرر کی نو دا تاسو کوي چې مہر کم یو دی او د دې مہر کمول جایز دی او کنه دی جایز نو جواب داده چې کله د کویدن په موقع باندې نکاح وتړل شي نو چون کې هغه یو صحیح نکاح وي یو شرعي نکاح وي هغه کې چې کوم مہر مقرریږي نو هغه هم د طرفینو پر رضامندۍ باندې مقرریږي نو اصل نکاح او اصل مہر دغه دی کله چې دغه مہر مقرر شو نو دغه مہر کمول دا د خزي په اختیار کې دي که خزه د زړه په خوشحالي باندې خاون ته مہر کمي نو دغه حق ته کمول شي او دغه مہر اضافه کول او زیاتول دا د خاون په مرزه باندې دي که خاون هغه مہر سیوا کوي نو سیوا کول شي ځکه چې د ورکولو ذمہ دار هغه دی لیکن کچره د خاون مرزي نوي نو د مہر سیوا کول جایز نه دي او که د خزي مرزي نوي نو د مہر کمول جایز نه دي که په نکاح کې د واده په نکاح کې مہر کم مقرر اوم شي نو اصل مہر به هغه چې کم مہر په کویدن کې
مقرر شوی دی او کویدونکي نکاح صحیح تړل شوی وي نو هغه مہر اصل مہر دی. په دغه موقع باندې چې کله د جنای لږ وخت شوی وي د خاون په کور کې یا رس شوی وي یا نیشي وي او دا غینه اجازت اغستل نو دغه اجازت معتبر نه ده شرعا، ځکه چې هغه خو په هغه کور کې یو قسم له ملمنه ده د حیا د وجې نه به غږ نشي کولی، ان هغه به څه وایي چې ماله تاسو مهر مه کوئ. نو که بعضې وخت کې وویم خو لیکن که او نه وی یا اجازت ورم کی نو دغه اجازت د شریعت په نظر کې معتبر نه دی، ځکه چې په دې کې د زړه خوشحالي او د زړه مرضی شامل نه ده. البته که د هغې نه پس خاون سره دا وخت تیر کی او بیا په خپله خوشحالۍ باندې مهر کمی نه بلکې که ټول مهر خاون ته معاف کوي بغیر د څه دباو لالچ نه نو په دې کې څه حرج نشته. نو خلاصه د کلام دا شوه چې اصل مهر دا د کویدنې مهر دی تر څو پورې چې ښځې په خپله مرضۍ باندې نوي کم کړی، تر دې نه پس بله نکاح تړلی شي په هغې کې مهر کم مقرر شي نو د دغې دویم مهر هیڅ قسمه شرعي حیثیت نشته. لومبی مهر اصل مهر هغه دی. دا ملګری تپوس کوي او د ګرامر په لحاظ سره د عربی د ګرامر په حواله یو تپوس دی چې عام طور میت وشي نو خلق دعا غواړي اللهم اغفره وارحمه. نو دې ته اشکال دا دی چې دا غفر یغفرو لفظ دا خود لام په صله سره استعمالیږي، اللهم اغفر لي ویل شي، اللهم اغفر لنا وله وغیره ویل شي. نو دا اللهم اغفره ویل دا صحیح دی او کنه دی صحیح؟ نو جواب دا دی چې دا غفر یغفر باب په دوانو طریقو باندې استعمالیږي. د متعدی بنفسه دی یعنی متعدی بالذات دی بغیر د حرف جر د واسطې نه، لکه قرآن مجید کې الله جل شانه فرمای یا عبادی الذین اسرفوا على انفسهم لا تقنطوا من رحمت الله ان الله یغفر الذنوب جميعا. دلته کې غفر یغفر باب راغله دی، ذنوب مفعول ته براه راست متعدی شوی دی نو دی براه راست متعدی استعمالیږي اگر چې کثرت استعمال د لام په صله سره د دوه دعاګانې صحیح دي. دا ملګری تپوس کوي چې میزان بینک اکاونټ کولاول د دې باره کې څه حکم دی؟ وی موږ اورېدی دي چې شیخ الاسلام مولانا مفتی محمد تقی عثماني دامت برکاتهم هغه فتوا ورکړې ده چې میزان بینکی هر قسمه اکاونټ کولاول جایز دي. دې سره سره دا تپوسم کوي چې ما اکاونټ ته ان پاغي کې 5000 روپے پرتی وی نو زه به د زکات ورکوم او کنه ورکوم. نو جواب دا دی چې میزان بینک د هغه باقاعده یو بورډ دی د علماء کرامو د مفتیانو حضراتو او هغه کوشش کوي چې د هغه کارکردګۍ نگرانی وکړي او د شریعت مطابق هغه کار روان کی. نو د نورو بینکونو په نسبت باندې د دې خبره اهتمام کوي. نو په دې وجه باندې د نورو بینکونو په نسبت باندې په دې کې اکاونټ کولاول دا د ضرورت په درجه کې بهتر دي، ځکه چې د دې کار د شریعت مطابق کوشش کوي چې د شریعت مطابق او چلیږي. باقی دویمه خبره چې د بینک اکاونټ ته او هغه کې 5000 روپے پرتی دي نو په دې د زکات څخه حکم دی. نو که چېرې صرف تاسو سره دغه ملکیت وي او نور څه سونا چاندي مال تجارت وغیرہ نه وي نو 5000 روپے دا نصاب ته نه رسی. د پیسو نصاب هغه د 52.5 تولې چاندي قیمت ته. تاسو معلوماتو کوي چې یو توله چاندي په سو باندې دا هغه له 52 کې ضرب ور کوي چې دا غي نه کم مقدار راشي نو دغه نصاب دی چې د تاسو پیسې ورسی باغی باندې کال تیر شي نو کال پس په باغی باندې زکات فرض شي. عملګری تپوس کوي چې د مالی جرمانه باره کې تاسو اووي چې دا ناجایز ده. دیته مخکې یو مفتی سی ویلو چې دا ناجایز ده نو د جرمانو اغستل بند کړو. بیا ورته چا دا اووي چې حضرت مولانا مفتی رضا الحق صاحب دامت برکاتهم هغه دې ته جایز ویل دي او دای ویل دي چې دا د جمعات وغیرہ په امورو کې دغه پیسې لګول شي. نو دی وی چې موږ بیا شروع کړه اوس تاسو بیا وی چې ناجایز ده
انو دې ته تشویش ته چې څوک جایز وي او څوک ناجایز وي، نو دې د دې خبرې وضاحت غواړي. نو جواب دا دی چې اصل کې امام ابو حنیفه رحمت الله علیه، امام محمد رحمت الله علیه، هغه دوانه حضرات مالی جرمانه ته چې دته تعزیر بالمال ویل شي، دته هغه ناجایز وي. او امام ابو یوسف رحمت الله علیه ورته جایز وي. دا زمونږ د مذهب مشران امامان دي، او د دې خپل چې کومي خبري وي دا غي شاته د دلایل یو انبار وي. نو چې چاته کم دلایل مضبوط ښکاری او چاته کم دلایل راجح ښکاری، نو هغه د هغه مطابق خبره ارشاد فرمایي. نو امام ابو حنیفه رحمت الله علیه، امام محمد رحمت الله علیه د هغه د دلایل په بنیاد باندې د هغه مسلک داده چې مالی جرمانه جایز نه ده. د ابو یوسف صاحب رحمت الله علیه د دلایل په بنیاد باندې مسلک داده چې دا جایز ده. اوس هر مسله کې تقریبا اختلاف وی، اهل علم حضرات د دین واقف دي، خو لیکن کته بدی ته شي چې د جمهور قول څه ده او فتوا په کوم قول باندې را روانه ده. نو په دې باب کې د جمهور قول هغه ده چې مالی جرمانه جایز نه ده. حضرت مولانا مفتی رضا الحق صاحب دامت برکاتهم خپل فتاوا دارالعلوم زکریا کې د دې خبرې وضاحت کړې ده چې د اکثر حضراتو په نسبت باندې مالی جرمانه جایز نه ده، د بعضي حضراتو په نسبت باندې جایز ده. نو د هغه د دلایل په بنیاد باندې رجحان دغه طرف ته دی چې د بعضي علماو دا قول راجح دی. نو دغه خبرې بنیاد دی، خو لیکن چونکه اکثر مفتیان حضرات، اکثر فقها دې ته ناجایز وي او د جمهور فتوا په دې باندې را روانه ده، نو زمونږه فتوا او زمونږه خبره د جمهور تابع ده او هغه ده چې مالی جرمانه غستل دا جایز نه دي. یو خبره. دویمه خبره ده چې فتاوا دارالعلوم زکریا کې چې کوم ځای کې دا بحث دی، نو الته کې مفتی صاحب دغه د بعضي حضراتو قول نقل کړی دی او خپل میلان هغه طرف ته ظاهر فرمایلی دی. خو لیکن دغه دویمه خبره چې دغه جمعات کې لګول وغیرہ دغه په دغه کتاب کې نه ده موجوده، نو احتیاط پدې کې دی چې د جمهور په قول باندې عمل وکړي شي او د هغې د فتوی تابعداري وکړي شي. دا ملګری تپوس کوي چې د یو کلپ را لګلې دی، پاغي کې لیکلي دي چې ایک عالم دین کو ناحق قتل کرنے کے بدلے میں 35,000 لوگوں کا خون بہایا جائے گا، اس کے بعد اللہ تعالیٰ کا غصہ ٹھنڈا ہو جائے گا. نو د دې باره کې تپوس کوي چې دا ثابت دی او کنه دی ثابت. نو جواب دا دی چې د یو انسان ناحق قتل دا دومره لوی ګناه دی چې الله تبارک وتعالى قرآن مجید کې هغه ته د پوره انسانیت قتل تعبیر ګرځولې ده، پوره انسانیت قتل مترادف ګرځولې ده. نو د یو انسان بے ګناه وجل دا داسې ده لکه یو هغه قاتل پوره انسانیت قتل کی. بیا دا خبره ښکاره ده چې بعضی سيزونه هغه د نسبتونو په وجه باندې د هغه حکم بدلیږي. لکه مثال په تور باندې یو کس ته هغه یو عام انسان قتل کینو دام ګناه ده، خو لیکن که یو بدبخت انسان ولګي او پیغمبر قتل کی نعوذ بالله، نو دا دوه ګناهونه نشي برابر دي. د پیغمبر قتل دا ډیر زیات ناروا دي. د دې وجنه علامه آلوسی رحمت الله علیه تخپل تفسیر روح المعانی کی دا خبره د ابن عباس رضی الله تعالی عنه نه نقل کړی ده، خو هغه په دې انداز کې نه د څنګه چې تاسو را لېږلې ده. هغه کې هغه فرمایي چې ابن عباس رضی الله تعالی عنه نه روایت ده چې الله تبارک وتعالى په دې خبره باندې قادر دی چې د پیغمبر د قتل بدله کې او یا زره کسان قتل کی او د یو خلیفہ د قتل په بدله کې او 35,000 کسان قتل کی. نو دا الفاظ دي او دا چې اس کے بعد اللہ تعالیٰ کا غصہ ٹھنڈا ہو جائے گا، نو دغه الفاظ په دغه روایت کې نشته، خو لیکن د نسبت په بدلیدو سره حکم بدلیږي. نو د عالم قتل هغه ظاهر خبره د علم د وجه نبوي، چې د علم د وجه نوي نو هغه شناعت او قباحت کې نور ډیره اضافه وشوه.
نو دا ډیر لوی ګناه دی. الله تبارک وتعالى د دغه وبال نه امت مسلمه او بالخصوص چې کوم بے ګناه خلق دی چې هغه په دې باندې خفغان هم کوي، هغه ته دکوم دی. الله تعالی دې ټول داغه د وبال نه پامان کې وساتي. دا ملګری ته پوس کوي چې یو کس د سجدي والا آیات کریمه هغه چا تلاوت کو او د واورید نو په د باندې خو سجده واجب شو، خو لیکن که هغه تلاوت کوونکې هغه نه پس د دغه آیات سجده ترجمه کوي نو آیا د ترجمه په اوریدو باندې به سجده په د باندې بل واجبېږي او کنه؟ نو جواب داده چې سجده تلاوت د آیات کریمه په اوریدو سره واجب کیږي، د آیات کریمه ترجمه او تفسیر اوریدو سره نه واجب کیږي. لہذا په دې ملګری باندې صرف دغه یو آیات چې اورید دي د هغه په وجه یو سجده په واجب ده او د ترجمه اوریدو په وجه باندې بل سجده په د باندې نه ده واجب. دا ملګری ته پوس کوي چې د سکولونو والا نوټس جوړ کی په هغه باندې 10-15 روپے مثال په تور خرچه رااله نو بیا که هغه په 15-20 روپے باندې ورکي یا 30 روپے باندې ورکي نو چې دا ورکول شي او کني شي ورکول. نو جواب داده چې چری دغه نوټس د په خپل خرچه باندې جوړ کی او د دې د پاره جوړ کی چې دا به موږ په سټوډنټانو باندې خرڅو نو دا د دې ذاتی ملکیت دی. دغه سټوډنټانو د دغه نوټس جوړولو د پاره وکیل نه دی جوړ کړي نو بیا خو د مناسب قیمت باندې خرڅول شي اگر که هغه قیمت کم او بیش وي، خو لیکن که سټوډنټانو ته د نوټ ضرورت او هغه خپل ټیچر ته وي یا د سکول پرنسپل ته وي چې زمونږ د پاره دومره نوټس تیار کړي او هغه ورته وي چې موږ به تاسو د پاره نوټس تیار کو نو چې بیا په هغه باندې څومره خرچه راغلی وي نو دغه حقيقي خرچه اغستې شي دغه نسیوا نشي اغستې، ځکه چې په دې صورت کې دی دغه سټوډنټانو د طرف نه د نوټس تیارولو د پاره وکیلان دي او وکیل هغه چې سوره خرچه راشي نو هغه عمر د خپل موکل نه اغستې شي دغه نسیوا نشي اغستې. په لومبي صورت کې چې چونکې د سکول ذمہ داران هغه ځان له نوټس تیاری څنګه چې یو عام دکاندار کتاب راړي کاپی راړي هغه خپل دکان لراړي بیا خرڅي نو که دغه طریقې کار وي نو بیا خو ګټه جایز ده او هغه مناسب هدف پوري او دغه طریقې کار نه وي بلکې د سټوډنټانو د طرف نه دی وکیلان جوړ شوي وي ان بیا چې سوره خرچه راغلي دا غي نسیوا اغستل جایز نه دي. دا ملګری ته پوس کوي چې یو کس سره موټر سایکل او هغه بارګین والا ته وی چې دا تاسو خرڅ کړئ نو 1 لک روپو نه بره چې هر څوره تاسو خرڅ کړئ نو هغه سی وای پی سی بس تاسو شي 1 لک روپے به زما شي. موټر سایکل بارګین والا ځان سره ودرو په دې دوران کې دغه موټر سایکل مالک یو ملګری و نه هغه د موټر سایکل اغستو خواهشمند نو د موټر سایکل مالک هغه خپل ملګری بارګین ته بوته او الته کې موټر سایکل هغه واغستو نو دغه ملګری 15000 روپے بارګین والا له د کمیشن په تور ورکړي او باقی قیمت د موټر سایکل مالک لورکو. یو څو ورځې پس دغه موټر سایکل والا موټر سایکل واپس کو نو دای دا تپوس کوي چې دغه 15000 روپے چې کم کمیشن دای بارګین والا لور کړی دی نو دا د چانه به مطالبه کوي د موټر سایکل د مالک نه مطالبه وکړي او که د بارګین والا ونه. نو جواب داده کچری په دغه موټر سایکل خرڅولو کې د بارګین والا سکار کردګي وا نو هغه د لپاره کمیشن اغستل جایز دي. دغه پیسې د موټر سایکل د بارګین والا لور کړی نو اوس بدی د بارګین والا نه که مطالبه کوي نو کول شي خو لیکن د موټر سایکل مالک نه مطالبه نشي کوله لکه چې موټر سایکل مالک له د صرف پیسې ورکړي دي او د بارګین والا 15000 روپے چې اغستې دي نو کشري هغه مهنت کړې وي نو هغه خود خپل مهنت هغه عوض اغستې دي ناغه مهنت دغه شوی دي اوس د موټر سایکل واپس کړي ان هغه د خپل سمې دي نو خو به هر حال کداغه کمیشن د هغه صحیح طریقه باندې اغستې که په غلطه طریقه باندې اغستې خو لیکن د مالک نه دی د دغه 15000 روپو مطالبه نشي کولای. دا ملګری ته پوس کوي چې د سکولونو والا
د غیر حاضرۍ په وجه باندې په هلکانو باندې فاین لګي، نو بیا دغه جرمانه د په ذاتی استعمال کې راوستې شي او کنه. نو جواب دا دی چې دا جمالي جرمانه لګول دا نه دی جایز. زمونږ د احنافو په نسبت باندې مالی جرمانه لګول دا جایز نه دی. نو چې یو شی اغستل جایز نه دی، نو بیا د هغې د لګولو او هغې چې کوم ځای کې صرف کول شي د هغې تپوس هغه بیا گویا کې بې ځایه شو. نو متبادل ذرایع دي اختیار کې د ماشومانو د حاضرۍ یقیني جوړولو دپاره او جرمانه دی نالیږي. جرمانه اغستل مالی دا جایز نه دی.